بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم سټوډنټس. نن به خیر موږ نروس سیستم ډیس آرډر کې بل یو ډیس آرډر باندې خبر کوو. مینینجایټس ته په اردو کې موږ ګردن توړ بخار ته وایو. ډیفینیشن دا دی د انفلمیشن اف مینینجز. اوس مینینجز باره کې موږ خبره کړله، د برین او د سپاینل کارډ چې موږ سټرکچر وایو دا باره کې موږ خبره کړله. لکه په دې کې دا زموږ یو ډایګرام دی، په دې کې چې په تور کلر چې ما جوړ کړی دا ټوټل مو برین بیا د ښکته پکې د سپاینل کارډ راغلی. د دې برین او د دې سپاینل کارډ نه چاپېره زما دا درې پردې دي، یو د بلو کلر، بل دا ریډ او بل دا ګرین. دا درې پردې دي او دې درې پردو ته موږ وایو مینینجز ورته وایو. او دې کې بیا زموږ سره د دننه پردې نوم زموږ سره ډورامیټر نوم دی، د دې منځ زموږ سره ارکانایډ میټر دی په دې سور کلر چې ده، او دا بار ګرین کلر باندې چې کومه دې ته موږ فی آی میټر وایو. بهرحال دا درې پردې دي، په دې درې پردو کې وشو انفلمیشن. اوس تاسو د انفلمیشن په باره کې ډېر ښه پېژنئ چې چېرته انجري وشوه یا څه انفیکشن وشو، نو د هغه په ریزلټ کې زموږ سره جوړېږي انفلمیشن. نو چې انفلمیشن وشي نو زموږ هلته کې بیا 15 خبرې پیدا کېږي. هغه خبره مو هم بار بار کوو، خو بیا موږ لیکو په هغه کې زموږ اورنۍ خبره دا چې هغه ځای به هاټ وي، هغه ځای به ګرم وي، تود وي، هغه ځای به زموږ سره ریډ وي، ریډ کېږي به سور کېږي، بل رنګ به سور شان ښکاري. او دغه نه علاوه هغه ځای به زموږ سره سویل کلیر پړسېږي به هغه ځای. او دې نه علاوه هغه ځای به زموږ سره کوي فین، درد به کوي. او د درد نه علاوه لاس آف فنکشن به هغه ځای نه کوي. بهرحال دا زموږ سره د انفلمیشن په باره کې خبرې شوي. په دې پردو کې زموږ سره انفلمیشن کې انفلمیشن د چا ته وژني کې کازز کې به وایو، خو د انفلمیشن په خپله دې څه شي چې انفلمیشن وشي یو ځګي کې چېرته څه خوږ شو یا بکټیریا یا وایرس څه اټیک وکړو، د هغه په ریزلټ کې کېږي انفلمیشن. انفلمیشن بیا څه دی ما وویل که نه، هغه ځای به ګرمېږي، هغه ځای به سور کېږي، رنګ به یې سور وي، داسې لږ لږ سویل وبه پړسېږي، پین او درد به کوي، هغه ځای لاس اف فنکشن، هغه ځای به کار نه کوي. دا زموږ سره چا انفلمیشن دی؟ انفلمیشن اف مینینجز. مینینجز څوک دي؟ د دې دماغو او د دې سپاینل کارډ نه دا درې پردې چې چاپېره دیز آر پروټیکټیو لیئرز، دا د دې دماغو او دې سپاینل کارډ کې حفاظت. په دې پردو کې چاته انفلمیشن وشو، نو اوس موږ انفلمیشن وپېژاندو، ګورو چې په دې پردو کې دا انفلمیشن ولېږي. د دې په کاز پسې به اوس ګرځو او د دې پردو انفلمیشن وجه معلومو. نو په دې کې د ټول نه غټه وجه چې کوم دغه بکټیریا دنده راغله او په دې پردو کې په یو پرده باندې اټیک وکړو، نو انفلمیشن شو، پرده خرابه شو، هغه 15 علامات به پکې پیدا کېږي ما چې اوس کومه مخکې ویل. د بکټیریا نه علاوه بیا دویمه غټه وجه زموږ سره وایرس هم کېدی شي. وایرس دنده راغی، د وایرس د وجې نه اټیک وشو په دې باندې. د دې نه علاوه فنجایم کېدی شي، فنجای هم دنده جسم ته لاړ، برین ته ځان ورساو، برین د فردو برین ته نه بلکې فردو ته ځان ورساو او په فردو کې انفلمیشن شروع کړو، تباهي شروع کړه. ښه دا زموږ سره مین غټې وجې دي. کله کله پکې دا هم کېدی شي بعضې ډرګس، بعضې داسې دوایانې چې څوک استعمالوي هغې د وجې نه هم دا پردې متاثره کېږي، خفه کېږي. کلیر نو هلته انفلمیشن وشي. د دې علاوه دې کې کینسر هم کېدی شي، په دې پردو کې کینسر کېدی شي، نو د کینسر د وجې نه هم دا فردې متاثره. کله کله څه انجري وشي، سړی خوږ شي، د دې دماغو د فردې خراب شي یا د سپاینل کارډ د فردې خوږ شي، څه انجري فزیکل څه انجري ته ملاو شو، د هغې نه مینینجایټس کېدی شي، ګردن توړ بخار کېدی شي. فرض کړه مینینجایټس وشو، ګردن توړ بخار یو مریض ته وشو، نو په هغه کې به علامات صحیح، په هغه کې به د ټول نه غټ علامات زموږ سره وي هیډک، د دې انسان په سر به وي درد. کلیر یوه غټه خبره به پکې صحیح په سر به درد وي. د سر د درد نه علاوه د فیور هم کېدی شي، ځکه ډیفینټلی دا انفلمیشن دی، انفیکشن دی، بکټیریا وایرس یا فنجای به کړی، انفلمیشن په انفیکشن کې موږ سره فیور پیدا کېدی شي، د دې مریض به تبه وي، تبه. کلیر. بل دا دی منټل سټیټس چینج، د دې کس د دماغي حالات هم داسې لږ بدل شي، داسې ښې خبرې به نه کوي، داسې ګاډې واډې به. بل دی نازیه ورته هم کېدی شي، وومیټنګ. دې وومیټنګ باندې دا خبره لږ اوسه یاد ساتئ چې دا به زموږ سره کوي پروجیکټایل وومیټنګ. دا ټکي اوس یاد ساتئ، پروجیکټایل وومیټنګ. پروجیکټایل وومیټنګ څه ته وایي؟ لکه یو عام په قلاره الټۍ وشو، بس دلته کې الټۍ مطلب د خولې نه راووتې. یو پروجیکټایل الټۍ دې ته وایي چې دا الټۍ کوي نو چې لرې غوندې کې دغه کوم څه چې راوځي داسې لرې وولي. نو دې مینینجایټس کې به پروجیکټایل وومیټنګ کېږي. هر دې نه علاوه سټیپ نیک، دا پکې غټ علامات دی چې دې کې هم د یو مریض سټ کلک شي. که داسې په کوم حالات کې کلک شو، داسې کلک شو چې نه بتاوي، که داسې یو کلک شو نو چې څنګه کلک شو هغه بیا هغه سټ به بیا خوځي راخوځي نه. بل دی فور فیډینګ، دا کس به خوراک نشي کولی. دس از
مطلب هغه سیمی کانشیس دی لکه ان کانشیس یا سیمی کانشیس دی نو دی به کم از کم په خولي خوراک نشي کولای فور فیډینګ دغه مقصد دی لیترجی مطلب د جسم کې انرژي انتهایی کمی وجه خوراک نشي کولای چې خوراک نشي کولای او دلته کې په څه دی سام صحیح نشي اغسته نو چې سان نشي اغسته اکسیجن باندې چې خوراک نشي کولای خوراک به جسم ته نه دی دنه به انرژي ته چا نه راوځي نو لیترجی دغه ته وي د جسم کې طاقت نه ان کانشیس نه ماته استوي چې دا کسبه سیمی کانشیس هم کې دی شي او سیمی مطلب نیم به هوش دي پورا به هوش نه خدا ان کانشیس هم کې دی کمپلیټ ان کانشیس هم کې دی کومو تم دی کومو مطلب اور لانګ ټایم چې سره به هوش هغه موږ کوم وایو دلته کې دا خبرو چې کیرنینګ ساين څه شي دی په دې ځان پیږي دا اوس زما سم مریض دی ټیک ده او دا رسي پروت دی پیږي به خبره د دې د خپې د سي د دي دوه سي لکه د خپې د دې سي د دي خدای وخت پر د سي اصل کې راماته کړل د سي راماته د سي ټیک ده د خپې راماته کړل بیا د سي لګا غزول نو کوس دته مننجایټس شي او دا اوس کوشش کوي د خپل د بل خپې شان سي دګم دا باندې سي دګي چې خپې سټریټ کول نه شو سي د کول نه شو بس شک دی چې د کې مننجایټس شوی دی کستم دا کینګ ساين شو بل فوټوفوبیا فوټو رڼا ته فوبیا ورته وي لکه دا کس ته چې رڼا مخ کېږي دا به رڼا نه لري چې مخ په دستر کې مرګ به پټي رڼا نه ډیر زیات لري چې مننجایټس وته شي کنفیوژن ډیفینټلی دماغ ته نږدې علاقه کې مسله پیدا شوې ده نو مطلب دا به کنفیوز وي لکه دماغ به صحیح کار نه کوي صحیح فیصله به په وخت به صحیح نه پوهېږي او کولډ هینډز اینډ فیټس او دین علاوه د لاسونه او د خپې مې به یخ کی په دې بیماری کې دا خصوص سیمټمز کدا علامات تو په مریض کې نو ډایرکټ پیوړي هسپتال ته ځکه چې دام زموږ سره یو خطرناک بیماری ده ولې خطرناک بیماری ده سپاینل کارډ یا برین د وایټل ارګن دی کلیر نو که په فرض کړه د دې ته نږدې دا انفلیمیشن یا د انفیکشن شوی دی خطر دا دی چې دماغ کې ته مو وړي کنه د دماغ د بچ کولو سپاینل کارډ نه د حفاظت کولو لپاره به د زر هسپتال ته وړي چې د علاج وشي چې د انفلیمیشن د پړسو مرسو کم شي کلیر نو چې بیا دماغ ته مسله پیښ نه شي علاج فورا پکار دی ښه جناب اوس د مونږ وایو دا دغه ډایګنوز وکړو چې هسپتال ته فرض کړه مریض وی وړی شو نو دا به موږ سره ډایګنوز صحیح مطلب دا به موږ څنګه ډایګنوز کوو چې آیا دته مننجایټس شوی دی که نه لمبر پنکچر ورته وکړي اوس لمبر څه ته وایي په دې ځان پوهېږي دا دماغ دی دا دماغ کته سپاینل کارډ هم څه دی صحیح د ملا په اورډو کې کیدی که نه تاسو دا ما ویلو چې لکه د دې ډورامیټر او د دې ارکنایډ میټر په منځ کې زموږ څه صحیح او وی که نه فلویډ سی اس اف چې ورته وایي سی اس اف سریبرو سپاینل فلویډ پکې نو د دې نه به اوبه راواخلي دا به ویسي لیبارټري ده لیبارټري کې به د دې بیا کلچر وکړي کلچر وکړي چې په دې کې کومه بیکټیریا ده بیکټیریا د بګه څه شي دی بهر علاقه په لیبارټري کې بیا معلومیږي نو د ملا نه مسې شراخلی سی اس اف او دین علاوه سټ سکین مو کې چې پړسو مرسو زیات شي دی کنه سټ سکین نه کنه ام ار آی ولوکا دې په وجه بستا ته دې پردو کې چې څومره انفلیمیشن شوی دی پته به ولګي خجرات د دې نه بعد اوس موږ د دې کوي علاج د دې دا دی که پرس کا دا د بیکټیریا د وجه نه بیا ډیفینټلی یو کین ګیو انټيبیوټکس دله وته خامخا انټيبیوټک ورکړي یو خاص سترانګ انټيبیوټک ورکړي چې دا بیکټیریا په تباہ برباد شي نو چې بیکټیریا ختم شي نو ستا پر دې به بس ټیک شي کفرز کا وایرس او پنجای او ډراګز یا کینسر او غیرې د وجه نو دا ټایم کې بوله بیا تک ورکړي کورټیکوسټیروئډ څه شي کورټیکوسټیروئډ موږ سره یو قسم سټیروئډ دی میډیسن یو خاص دوا نه دي او دا د دې کار سره لکه دې پرده کې موږ سره فرض کا انفلیمیشن شوی دی دا به چې لکه پړسېدلی کنه پړسېدلی شان مې دا پرده دند طرف ته بار طرف ته پړسېدلی نو اصل کې دا سټیروئډ یا دا کورټیکوسټیروئډ نه دا پړسو بتاله کموي انفلیمیشن خکوره کې درمه د تر کې نه خبره ده بل اکسیجن موته لکه فرض کړه ساغ ستوب کې د تکلیفونو اکسیجن موله هم ورکې نو دا زموږ سره ټوټلی خبرې شوې د مننجایټس په اړه کې نو دا خبرې چې دا پردې دي په دې پردو کې د بیکټیریا د وجه د وایرس یا پنجای یا کله دا درې خو ډېر زیات عام دي دا ډراګ او کینسر او انجریز دا شاذ نادر کله دام کېدی شي د دې د وجه نه د وشو انفلیمیشن دغه به علامات بیا د زموږ سره انویسټیګیشن انټيبیوټک بول ورکې کې بیکټیریا ونوالو کلیر او یا کورټیکوسټیروئډ ورکې چې انفلیمیشن حکولو کې کار کوي ځکه انفلیمیشن شوی د انفلیمیشن حکولو کې سټیروئډ ډېر ښه کار کوي
اکسیجن مواد ته په پوزه او خوله باندې ورکوي چې دننه اکسیجن په اسانه تللی شي که ساه یې نشو اخیستی. نو زه امید کوم تاسو باندې میننجایټس په دې ټاپک پوه شوي وي. انشاءالله بیا به په نوي ټاپک کې ملاقات کېږي. تھینک یو. الله حافظ.